बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम दोस्तानों। द मोहम्मद ज़ादा आगरा प जनाजे के खलको योदा से मंजर उली दो जो खलको डेर ज़्यादा तो भी हुई इस्ते और दागा द शहादत टोलो खलको गवाही और क्लावली जो दागा मंजर दुमरा हकीकती और दुमरा सफा मंजरो चे टोल खलक परी पूछो चे मोहम्मद ज़ादा आगरा चे कम दे आगे वो नर पुख्तून लीडरो او هغه د یو رپورټر په حیثیت باندې چې کم د معاشري چې کم غندو او کم سمګلرانو یا کم د نشې خلاف هغه کم आवाज اوچت کړو، نو هغه داغه د دغه قتل په وجه باندې خل ډیر زیات خپه شو. داغه په جنازه کې خلکو ټول حقیقت ولیدو. تاسو ته معلومه ده محمد زاده آگرا نن په ملکن ایجنسی کې یعنی په سخاکوټ کې ډیر په بدردې سره اوجلی شو او دا غي مین وجه دا و چې قاتلان هو څه پورې معلوم شوی نه دي، خو دا غه د قتل وجوهات صدا سی او چې هغه یو ډیر نر پښتون لیډر او هغه به د رپورټر په حیثیت باندې ډیر صفا او ښکارا خبرې کولی او د معاشره چې کم ګندګیر خلکو دا غي خلاف आवाज وچتو. دا غه په جنازه کې په لکونو خلکو شرکت وکړو او د سخاکوټ بازار خلکو بند کو او یو دومره جلوسونو احتجاج وشو چې خلکو ته صفا منظر ښکاره شو چې یاره محمد زاده آگرا شهید دی او دا غوینه به انشاءالله.